بسم الله الرحمن الرحیم. نیکست کمانډ چې کوم دی هغه زموږ چارت کمانډ دی. چارت کمانډ اکچولی ډیټا ګرافیکل شیپ کې ریپرزنټ کولو لپاره موږ استعمالو. د نه مخکې موږ سمارټ آرټ وی نو سمارټ آرټ کې چې کوم ډیټا موږ شو نو پای کې مطلب دا چې کوم اورګنایزیشن چارت وي یا مختلف ټایپس او تاسو لیدل اوس چارت کې ستاسو کوم تاسو سره فیګر دی نه هغه فیګر اوټ کولو لپاره هغه ته په ګرافیکل شیپ کې هغه فیګر اوټ کول شي راوستي شي. نو چارت باندې کلیک کوم. چارت موږ سره مختلف ټایپس دي لکه لاین ټایپ دی، پای دی، بار دی، ایریا دی، ایکس واي دی، سټاک دی، سرفیس دی، ریډار دی. مختلف ټایپس موږ سره په چارت کې موږ سره موجود دي. نو کوم ټایپ باندې چې ته ډیټا ریپرزنټ کې هغه ټایپ په دې ځنه سلیکټ کې. فار ایگزامپل ما دا ټایپ سلیکټ کو او اوکے مې زموږ پروګرام اکچولی چې کوم دی هغه میثود دی او چارت سپیشلی په ایکسل کې موږ ډیر زیات استعمالو. نو تاسو ګوره مایکروسافټ ایکسل چې کوم سپریډ شیټ دی نو هغه موږ ته دلته امبیډ شو. نو لہٰذا موږ د چارت چې جوړو نو موږ د ایکسل په تر باندې میثود کې چارت جوړو. چارت په جوړو څنګه؟ فار ایگزامپل دلته ما سره سټوډنټ نیم دی. فار ایگزامپل پی اس دغه شان دلته کې نیم تاسو لیکلی شئ. نو تاسو ګورئ کوم ډیټا چې ما واچوله د هغې مطابق بالکل سیم ټو سیم چارت څه کېږي ریپرزنټ کېږي په مایکروسافټ ورډ کې. نو دې نه پس چې کله چارت جوړ شو دلته چارت ټایټل دی. فار ایگزامپل تاسو چارت ټایټل ورکوئ نو بالکل خپل ډیټا لري طریقې سره چارت ټایټل ورکولی شئ. دې نه علاوه بیک ګراونډز ورکولي چونکې دا ډیزاین ټیب دې سره راغی دا چې ډیزاین کوم تاسو بیک ګراونډ د ډیټا دپاره د چارت دپاره چې کوم اخلئ نو بالکل ورکولی شئ. دې نه علاوه سلیکټ ډیټا مطلب دا دی که مزید ډیټا پکې تاسو انپوټ کوئ او راغلی پکې نه نو مزید هغه ایکسټینډ کولی شئ. فار ایگزامپل یو ریکارډ پکې میسنګ دی نو هغه ریکارډ دلته نه سلیکټ کولی شئ. یا سپوز نوی ریکارډ پکې اچوئ نو ډیټا باندې به کلیک کوو. کلیک نه پس بل ریکارډ هم په دې کې موږ دې طریقې سره انټر کولی شو. او پسې چینج ټایپ دی نو چینج ټایپ کې تاسو د چارت چې کم ټایپ دی دا تاسو چینج کولی شئ چې کم ټایپ تاسو د دې چارت اخلئ بیا نو هغه اخیستی شئ جسټ اوکې کې ټایپ په چینج. دغه شان کلرز دي نو مطلب دا دی چې د لیجنډ دي چې کم کلرز دي دا بار دا تاسو دې ځای نه چینج کولی شئ. دې نور سټایلز چې کوم دي هغه تاسو دې ځای نه اخیستی شئ. نور ایلیمنټس هم پکې اډ کولی شئ. انشاءالله چارت په موږ ایکسل کې بیا ښه پوره ډیټیل سره وایو. دلته صرف چارت انسرټ کولو طریقه وه چې تاسو چارت زده کړئ. انشاءالله مزید به ایکسل دې پسې کوو نو ایکسل کې به کمپلیټلی ډسکس کوو چارت ټول چارت انشاءالله ټول ټایپ به د هغې هغه ټایم موږ ووایو. نو دا په میثود کې تاسو سره چارت کمانډ. اچھا نیکست کمانډ ورپسې موږ سره سکرین شاټ. نو سکرین شاټ اکچولی موږ چې په میثود کې څومره کار کوو نو دا کوم ځای نه موږ سکرین شاټ اخلو نو یاد وساتئ چې هغه وینډو به د میثود پروګرام نه مخکې موږ کولو کو او د هغې نه پس بیا موږ څه وکړو سکرین کلیپینګ ته به راشو. اوس دې وینډو کې ګوره میثود مینیمایز شو اټومیټیکلی نو کوم ایریا چې ته سکرین شاټ کې هغه ایریا به سلیکټ کې داسې صحیح شو اټومیټیکلی هغه به ستا میثود ته ایز ا پکچر چې کوم دی انسرټ شي نو کاپی پیسټینګ به پکې بیا نه وي مطلب ډایرکټلی ته چې کوم دی هغه انسرټ کولی شي په مایکروسافټ ورډ کې. نو دا د سکرین شاټ طریقه ده دا هم آسان دی. نیکست کمانډ چې کوم دی هغه ایډنز دي. نو ایډن اصل کې په مایکروسافټ ورډ کې ایکسټرا فیچر اډ کولی نو دې دپاره تاسو سره کم از کم د مایکروسافټ آی ډي پکار ده هاټ میل یا آوټلوک وغیره چې تاسو هغه سټور د مایکروسافټ کولاولی شئ. دا تاسو وګورئ سټور ما کولو کړه دلته واړه واړه ایډنز دي واړه واړه اپلیکیشن دي تاسو مایکروسافټ ورډ کې اډ کولی شئ هغه یوز کولی شئ لکه فار ایگزامپل موبایل ډیټا کلیکشن سکین آی ټي وغیره دا مایکروسافټ ډاینامیکس آفیس ایډنز داسې پکې نور ایډنز واړه واړه ډیزاینرز چې کوم دی نو دا که زه ایډ کوم نو ستاسو د مایکروسافټ ورډ ته چې کوم دی دا ایډ کېږي نو ایډنز تاسو بیا یوز کولی شئ دلته نه خو ساین ان به ریکوایرډ وي نو لہٰذا آی ډي به پکار وي تاسو آی ډي اکاونټ وغیره وي نو هغه لاګ ان کې او کار پې کولی شئ. ورپسې نیکست کمانډ چې کوم دی هغه مای ایډنز دي. نو مای ایډنز اکچولی هغه دي کوم چې تاسو په مایکروسافټ ورډ کې ایډنز انسرټ کړي وي مطلب دا انسټال کړي وي نو هغه به ټول دلته راځي. اچھا نیکست کمانډ ورپسې بیا موږ سره ویکیپیډیا دی. نو ویکیپیډیا اکچولی موږ سره د یو ورډ باره کې پوره تحقیق پې کول یا ریسرچ پې راغستل د هغې معلومات اخیستل نو هغه موږ ویکیپیډیا باندې کولی شو. خو د دې دپاره اکچولی ستاسو دپاره مایکروسافټ اکاونټ بیا پکار دی چې تاسو سره وي نو تاسو لاګ ان کولی شئ.
اچھا نیکسٹ کمانډ چې کوم دی انلاین ویډیو دی نو انلاین ویډیو تاسو د یوټیوب نه یا د یو ویب سټ نه امبیډ کول شي د کوډ په ذریعہ باندې مو دا سم انسرټ کول شي فار ایگزامپل زما سټپ 2 that is step to digitalize the زما چینل نه نو دې چینل نه یو ویډیو انسرټ کوم فار ایگزامپل دا ویډیو انسرټ کوم انسرټ نه پس دا ویډیو دلته کې تاسو باقاعده پلی کولم شي هغه ویډیو ما انسرټ تاسو ګوري هغه ویډیو دلته تاسو پلی کولم شي کتیم شي نو ډایرکټ ما امبیډ کړه دا غنه دا یوټیوب نه step to digitalize زما چینل نه هغه تاسو دا ډایرکټ چې کوم دی امبیډ کول شي صحیح ده نو دا هم تاسو سره کمانډو شو په انسرټ کې آنلاین ویډیو नेक्स्ट कमांड इंशाल्लाह मंगा नेक्स्ट वीडियो के वही हाइपरलिंक थे बुकमार्क थे क्रॉस रेफरेंस थे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के बाद दा कमांड मंगो